ځانګړې پښتو غزل د زړه د باران کیسه مطلع چې ماښام د یادونو په رڼا کې راښکاره شي زما زړه د خاموش ارمانونو ننداره شي هر اوښکه مې د وخت پر اوږه ورو ورو لویږي لکه ستوري چې له اسمانه بې اختیاره شي د ژوند لارې مې بیرې په تنها سفر وهلي د قسمت له امتحانه مې خاطرې ساتلي کله غر شم د طوفان مخې ته ټینګ ولاړم کله شګه شم چې بادونو په هوا وړلي د سفرلی هر مسکا مې په زړګي کې کرلي خو خزان راته د ګلو کیسې ټولې وشلي تل پاتې شوي د سرګو په هنداره کې مې ځان لټاوه ستا د حسن رڼا سره مې ژوند ته تراوه کله شپه وه کله ورځ وه کله درد و کله هیله ما هر وخت ستا د نوم ډیوه په زړه بلوله ستا د غله نغمو ډکه زما ټوله نړۍ ستا له خندا سره به هر غمیزه ختمېدله خو یو وخت تقدیر باد داسې زور راوست چې د وصل کاروان مو د بیلتون پر لور روان شو اوس کلی په پکت ستا د نوم ګاز ګرځي د زاړه چینار تر سیوري لاندې خاطرې ژاړي هغه لار چې تا به تل پرې د سهار سندرې ویلي اوس پرې چوپ دی لکه پاچا د خاموشه ولاړه ده مرغان هم د برلزان ګستا پوښتنې کوي سپوږه مایل هم د هر شپې پر اوګستا تصویر وړي زلا ناست یم د امید پر مات ګودر د انتظار چې شاید یو وخت د بیرته د خوشکۍ موسم راشي د دنیا هر شتمني د زړه درد نشي اخیستلی د انسان اصلي خزانه یوازې مینه بلل کېږي چا مارې د سرو زرو جوړې کې په غرونو چا بیا خپل جنګ د مور په داغو کې موندلي چا د واکو قدرت شمې تر اسمانه ورسولي چا د یو یتیم موسکا کې ټول جهان لیدلي ژوند همداسې دی یو درس دی د خلاص و وفا چا زده کړي شله اوس هم د غرور لار نیولي زه شاعر یم زما ژبه د احساس کاروان دی هر کرښه مې د زړه له تورو وینو رنګینه کله درد شي کله مینه شي کله دعا شي کله شپه شي کله سپینه ردا شي زما خیال د زادۍ په وزرو والوت د تصور په سمندر کې یې جزیرې جوړولې ما د خلکو د خاموشو زړونو ژبه اورېدلې ما د اوښکو په کتاب کې فلسفې لوستلې یو ماشوم مې ولید تش لاسونه یې اسمان ته وو د یو مړی د دی لپاره یې دا کوله بلخا مړی و رګانې وې جشنونه وو خو هلته هندران خوب رنګونه معلومېده ما پوه شم چې کوم په سرو زرو نه اخیستل کېږي بلکې د پاک ضمیر په رڼا کې پیدا کېږي هغه څوک چې د انسان ګرد ته خپل زړه ورکوي همغږس د محبت اصلي معنا پېژني د سپوږمۍ تر سپین رڼا لاندې مې شپه تېره کړه د ستورو له قاتل سره مې خبرې وکړې هغوی ویل ژوند لنډ دی خو یادونه تل پاتې وي ښه عمل د انسان نوم تر زمانو رسوي ما وی همدا راز دی د دنیا حقیقت چې په دم خاورې شي خو کردارونه ژوندي وي نو ځکه هره ساه باید د خیر لپاره وکارول شي چې سبا مو نوم د خلکو په داو کې پاتې شي
क्या هر سود زمانی توپانو نراب سراشی زب بیا هم دومیت مشال روخان ساتم دوفا مینه او اخلاص ترانی د زمزم کوم د انسانیت خکلک بیغام د جون بی ساتم ضربه قلب محبت برارو گانوی دا غزل بد احساس بنو یادی زانگره پښتو غزل د زړه باران کیسه چې ماښام د یادونو په رڼا کې راښکاره شي زما زړه د خاموشو ارمانونو ننداره شي هر افکه مې د وخت په روږه ورو لیږي لکه ستوري چې له اسمانه به اختیاره شي د ژوند لارې مې ډېرې په تنها سفر ولې د قسمت له امتحانه مې خاطرې ساتلې کله غر شوم د طوفان مخې ته ټینګه ولاړم کله شګه شوم چې بادونو په هوا ورېلې د سپرلي هره مسکا مې په زړګي کې کرلې خو خزان راته د ګلو کیسې ټولې وژلې ما د مینې په کتاب کې ګربابونه ولوستل خو د هجر د فصلونو پارې تل پاتې شوې ستا د سرګو په هنداره کې مې ځان له دعوا ستا د حسن را سره مې ژوند تېراوه کله شپه وه کله ورځ وه کله درد و کله هیله ما هر وخت د ستا د نوم بیو په زړه بلوله ستا د غږ له نغمو د کوزه ما ټوله نړۍ ستا له خندا سره به هره غمیزه ختمېدله خو یو وخت تقدیر باد داسې زور راوست چې د وصل کاروان مو بېلتون پر لور روان شو اوس د کلي په حق کې ستا د نوم انګازې برځي د زاره چینار تر سوري لاندې خاطرې جاري هغه لار چې ته به تل پرې سهار سندرې ویلي اوس پرې چوپتیا لکه پاچا د خاموش ولاړه ده مرغان هم د بر له زانګو ستا پوښتنې کوي سپوږمبان هم د هرې شپې پروږو ستا تصویر وي زه لا ناست یم د امید پر مات ګودر د انتظار چې شاید یو وخت به بېرته د خوښۍ موسم راشي د دنیا هره شته مې د زړه درد نشي اخیستلای د انسان اصلي خزانې وازي مینه بلل کیږي چا مارې څو روزه جوړې کړې په غرونو چا بیا خپل جن د مور په داو کې موندلي چا د واکو قدرت شمې تر اسمانه ورسولې چا د یو یتیم مسکا کې ټول جهان لیدلی ژوند همداسې دی یو درس دی د خلاصو وفا چا زده کړي چا لا اوس هم د غرور لار نه یولي زه شاعر یم زما ژبه د احساس کاروان دی هره کرښه مې د زړه له تورو وینو رنګینه کله درد شي کله مینه شي کله دعا شي کله شپه شي کله سپینه را راشي زما خیال د زادې ته وزر والوت د تصور په سمندر کې
خلکو د خاموش زړونو ژورید لی دا دښکو په کتاب کې فلسفې لوستلي یو ماشوم مې ولید تش لاسونه یې اسمان ته وو د عمر ګوګل لپاره یې دا کوله بل خمارې وې راګانې وې جشنونه وو خو هلته هم درام خوب رنګ نمان ویده ما پوهه شوم چې سکون په سرو زرو نه اخیستل کېږي بلکې د پاک ضمیر په رڼا کې پیدا کېږي هغه څوک چې د انسان درکه خپل زړه ورکوي همغه کس د محبت اصلي مانا پېژني د سپوږمۍ تر سپین رڼا لاندې مې شپه تېره کړه د ستورو له بافلو سره مې خبرې وکړې هغوی ویل خو یادونه تل پاتې وي نوم تر زمانو رسوي ما ویل هو همدا راز دی د دنیا حقیقت چې بدن خاورې شي خو کردارونه ژوندي وي نو ځکه